له چینایي پیغلو سره د طالبانو ټوپک بازی د دې ډلې د هیپوکراسۍ نوې بېلګه ګرځېدلې. له بهرنیو ښځو سره د طالبانو اوږه پر اوږه او پر یو دسترخوان د ناستې انځورونه په ټولنیزو رسنیو کې ښکته او پورته کېږي او یوه پوښتنه یې رامنځته کړې چې ولې طالبانو ته د بهرنیو ښځو څېره او غږ عورت نه دی او د افغانو ښځو عورت دی، او دا چې د طالبانو دې ریاکاریو سره د دغې ډلې مذهبي اعتبار څومره زیانمنېږي. له میلمنو سره یې راسپړو. د نخت او هر کله اسپرنه کې موزه خاطره صفای ملتیا کوم. په پیل کې د خبرونې موضوع په تړاو زموږ د همکار روح الامین نیازی راپور خپرېږي. امر بالمعروف د طالبانو هغه وزارت چې په افغان ښځو یې د ژوند کړۍ راتنګه کړې، د دغه وزارت وروستي فرمان له مخې د ښځو مخ او حتی غږ محرم اعلان شوی. خو دلته بیا کیسه بدله ښکاري. پرته له دې چې د خپل امر بالمعروف وزارت سپارښتنې ومني، اوږه په اوږه له بهرنۍ مېرمنې سره انځور اخلي. دغو انځورونو کې لیدل کېږي چې امریکایي وسله په لاس چینایي مېرمن د طالبانو تر څنګ ولاړه ده. په دې انځور کې بیا لیدل کېږي چې په یو دسترخوان ډوډۍ ته ناست دي. دا انځورونه له بهرنیو ښځو سره د طالبانو د دوستانه او زړسوانده چلند ښکارندوی کوي، خو له افغان ښځو سره ورته چلند نه کوي. دا انځورونه په داسې حال کې خپاره شوي چې طالبانو په تیرو درې کلونو کې پر افغان ښځو بېساري بندیزونه لګولي دي. نیوکې دا دي چې د افغان ښځو پر وړاندې د طالبانو له سخت دریځ او تاوتریخوالي سربیره طالب جنګیالي له بهرنیو ښځو سره توپیري چلند کوي. د بشري حقونو، کورنیو او نړیوالو سازمانونو د طالبانو لخوا د افغان ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د زیاتوالي په اړه راپورونه خپاره کړي دي. د طالبانو له راتګ وروسته افغان مېرمنې اجازه نه لري چې پارکونو او عامه ځایونو ته تګ راتګ وکړي. حمامونه او سینګارتونونه د ښځو پر مخ تړل شوي او مېرمنې د ژوند له سخت پړاو څخه تېرېږي. اوس پوښتنه دا ده چې طالبان ولې له افغان مېرمنو سره دوګونه چلند کوي، او آیا د دوی د امر بالمعروف قانون یوازې د افغان مېرمنو لپاره دی او بهرني وګړي ورڅخه مستثنا دي؟ خبرونه کې میلمانه دي. هر یو د کابل ښوونې او روزنې پوهنتون د اسلامي علومو پوهنځي پخوانی استاد او رئیس سید هاشم امین چې راتلونکو څو شیبو کې به خپرونې سره یو ځای شي. جرمني څخه د سیاسي چارو شنونکي روحګل افغان او ترکیې څخه دیني عالم مولانا عبدالصبور عباسي. اغلی افغان، بهرنیو ښځو سره پر یونیفورم او وسلې سمبال طالبانو انځورونه د څه ښکارندویي کوي؟ اغلی صافی، تاسی ته ستاسی محترم میلمه، تخنیکي همکارانو ته، ستاسی اوریدونکو لیدونکو ته نیکې هیلې سلامونه وړاندې کوم. په خاص ډول د افغانستان و ځپل شوو ښځو ته چې په هر رژیم و په هر وخت کې دوی ځپل شوي دي او دوی ته د دوی د حقوقو حقوق تر سوال لاندې راوستلي. راځي ستا سوال ته چې هغه دا دی چې که موږ د صدر د اسلام څخه هم احکام، احادیث، روایات، تفاسیر چې اوس فعلا 1400 کاله تاریخ، اسلامي تاریخ او د اسلام د مقدس مبین کتاب قران کریم په دې کې راجم سوي احکام او د احادیث په جمع کې کومش باس پر ولرو اسلام مشتداسي را څرګندوي چې جهان شمول نه دي، بلکې یوازې کې حجاب مثلا د حجاب په حق خبر کوي، د اسلام د ښځو او مؤمنونو لپاره خبر پر کوي، او که بعضی قوانین او شرایط وضع کوي هغه د اسلامي
جامع لپاره وزکی نه جهان شموله. نو په دې خاطر زه فکر کوم زما تحلیل دا دی چې طالبان هم هغه روایات او تفاصیل چې دوی د دې احکامو څخه لري او په مدرسو کې د پنجابي مدرسو کې دا زده کړي دي او اوس راغلي دي د مسجد څخه و سیاست راډنګلي دي او د فتح تر نامه لاندې په افغانستان کې حاکمیت کوي لا قانون بی قانون او امر بالمعروف د وزارت بریګاردانې داسې تیه داسې ګمارلي دي چې ګواکې هر څوک چې په لارې تیریږي هر څوک چې د دوی د نظر او د دوی د برداشت او روایت په چوکاټ کې چې د دوی خوښه نه وي حرکت ولري هغه نیول کیږي که ښځه وي که نارینه وي و استخباراتو ته وړل کیږي شکنجې کیږي او لا درکه کیږي وخت چې راووزي هم بیرته نه مطبوعاته د ځایېدلی سي او نه خپله خواسته طرحه او آواز پورته کولی سي. بنان د دوی روایت خاص روایت دی د اسلام څخه بنان دوی څه چې غواړي د اسلام د خپل د ښځو لپاره مګر دی د نارینه په صفت بیا هغه حکم چې پاک پروردگار په سوره کې د احزابو د دیرشمی و دوی ته امر کړی دی چې تاسې سترګې کښته واچوئ یعنی د دوی حجاب امر پر کړی دی دا دوی نه مراعتوي او نه هغه اخلاقي چوکاټ د اسلام چې په مجموع کې اسلامي نړۍ یا اسلامي اتباع څنګه یو د بل ژوند وکولی سي انسانان یو د بل څنګ مراودات وکړي هغه هم تر نظر څخه ایسته کوي بلکې یوازې دوی ته ښځه یو جنسي نانځکه مطرح ده چې ناقص العقل یې بولي او په هر وخت کې د دوی اظهار نظر دا دی چې دا عمل یا سیاست ښځه کولی نسي بلکې ښځه یوازې د کور ده بلکې دا به اشپزي کوي او نارینه قومیت پر لري دا هغه څه باید وکړي چې د نارینه په خوښه وي. بنان د دوی خپل لاس آزاد کړی دی او د هغه احزاب و سوره دیرشمه آیا پر ځان باندې هم نه تطبیقیږي بلکې ښځه ځان ته پیچي ښځه یو د سر څخه تر پایه پورې د دې آواز هم عورت کوي د دې دید هم عورت کوي د دې سیاست او هر څه هغه څه چې په یو انساني ژوند کې د انساني ټولنې ایجابات او په خصوص په خاص ډول په یوویشتمه پیړۍ کې د انسان او په قرآن عظیم شان کې انسان ته خطاب شوی دی مومن او مومناتو ته خطاب شوی یعنی ښځو او نارینه په دې کې شامل دي دوی د دې څخه خپل د برداشتو او روایاتو تفاصیرو په چوکاټ کې د هغه څخه عدول کوي بلکې ښځه فقط د څلور لیکاوي به دوی تړي او ښځه د کور ده او هغه غذا او یاشو عباتی پر دوی باندې ده نفقه پر دوی باندې ده فقط حق هغه مهر دی او د پلار څخه کم میراث شی ورته پات وو هغه دی اتا که طلاق د نارینه د خوا ورکول سي اولاد له همدې نه ګرځي. بنان د دوی روایت دا چوکاټ دی د په دې چوکاټ کې دوی وای شریعت او فقه او شریعت زموږ قانون دی قرآن زموږ قانون دی دا خو بشکه بشخوی شک شو بنه لرو اما هغه ماخذ دی موږ د هغه په چوکاټ کې موږ باید قوانین ایجاد کو چې د غشتونې ایجاباتو سره مطابق د شرایطو سره موږ وکولی سو د هر انسان که ښځه وي که نارینه چې انسان وایو ښځه او نارینه په کې شامل دي د دوی په چوکاټ کې خپل انساني ژوند
او خپل وظایف او وجایب تنظیم او حکومت هم خپل وظایف او وجایب او پیژنی او د هر یو د هر فرد حقوق او ایجابوي سمه د اجازه راکړي چې د خغلی یا باسي لیدلوري هم په دې تړاو ولرو. خغلی یا باسي، تاسو څه فکر کوئ؟ آیا طالبان غواړي چې د اسلام نوم څخه په ګټنې پر ښځو خپلې غوښتنې ومني او وتپي، او برخلاف یې بیا اسلامي او د ټولنې اخلاقي کوډونه خپله مات کړي، نقص کړي او ترې ناوړه ګټنه وکړي لکه دغه انځورونه یې بېلګه دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو تاسو درنو مېلمنو ته اورېدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله. داسې کار دی چې دا مسله یو اړخ نه لري، نه ډېر اړخونه لري. چې سړی هغه یو اړخ نه استفاده وکړي او د یو چا خلاف تبلیغ وکړي یا پروپاګانو کې یا استعمال کړي. د مسلې یو اړخ دا دی چې حکومت هغه اسلامي دی او که غیر اسلامي، هر حکومت چې هغه د خپل قانون تطبیق یا د خپل قانون تنفیذ په خپلو اتباعو باندې کوي شي او په خپلو اتباعو باندې هغه مسؤول دی چې قانون نافذ کړي او د هغې تنفیذ وکړي. او د چین په ښځو، د امریکا په ښځو، د لندن په ښځو باندې خو د افغاني حکومت څه واک او اختیار نشته دی. پوښتنه اوس دا ښاغلی یا باسي چې قانون د امر بالمعروف د غوښتنې پر بنسټ د ښځو غږ، د ښځو څیره له محرم پرته بیرون ته تګ، د ښځو اورات ګرځېدلی او تر څنګ یې پر ښځو د ښوونځیو، پوهنتونونو او کار دروازې تړل شوي، خو بیا کله چې همدغه طالب ځواکونه غواړي له بهرنیو ښځو سره انځور واخلي، له هغوی سره ناسته ولاړه ولري، په هغوی بیا شریعت نه پلی کېږي، نه تطبیقېږي، همدغه یې خپل غړي او خپل کسان دي. خبره چې دی ودانګلې که نه منځ کې دې خبره راته پرېږدې نه خوده مهرباني. نو خو دا خبره وه چې ما وکړه چې یو حکومت په دې باندې مکلف نه دی چې خپل قانون دې په ټوله دنیا باندې مسلط کړي او په ټوله دنیا باندې دي نافذ کړي. حتی شراب کې دي، نو که هغه د بل ملک نه خلک راځي او هغه اسکي، نو حکومت خو هغې کې دست اندازي نه شي کوی که نه، دا بله خبره ده که پیدا نه شي. اوس که هغه سره یا مسله وه نو حکومت په کې دست اندازي نه شي کوی، ځکه چې دا خو ستا په شال جرم دی، هغه په شال جرم نه دی. یو خو دا مسله شوه چین نه جینکۍ راغلې، پرده نه وه یا وه، نو څادرونو مادرونو خو یې اغوستي. دومه مسله دا ده چې طالبانو علاقانو چې کومه دا رویه کړې ده دا څنګه ده؟ نو ما چې کوم انځورونه وکتل خو هغې څادرونو مادرونو اغوستي خو مخونه لوچو. نو موږ همدا طالبان ته دا درې کاله همدا لګیا یو چې ډېر سخت ګیري مه کوئ. اسلام کوم چې دی مسلې باره کې دوه تعبیره یي، دوه رایه یي، درې رایه، نو تاسو په دې حالاتو کې، په دې پیړۍ کې، په دې زمانه کې، په دې هغه کې هغه آسان اړخ ونیسئ، ځکه چې څوک څونه سختي کوي د هغه دپاره هم سختي. نو که دې مخکې ډېره سختي نه وای کړی نو تا به اوس دا اعتراض نه شو پرې کوی که نو ډېره سختي نه ده. او حدیث کې مې راغلي چې نبی صلی الله علیه وسلم به د دو شیانو باره کې هغه ته اختیار ورکول شو چې خوښه دې دا کار کوي او که خوښه دې دا کار کوي، نو هغه به هغه آسانه کار چې دی اختیارو. اوس د پردې یا د حجاب په باره کې د جمهور فقهاو رایه دا ده چې مخ چې دی هغه د هغې پټول هغه ضرور نه وي. د ځینې فقهاو رایه دا ده چې یاره دا ضرور دی، لکه ابن کثیر او علی صابونی، مولانا مودودی، دغسې نورو خلکو هم څه آرا دا دي چې یاره مخ خو د زینت مرکز دی، هغه باید پټ شي. اوس طالبانو د همدې متاخرینو علماو یا فقها او رایه واغسته او هغه قوي وګڼله او مهمه وګڼله او مخ پټول هم په خلکو باندې فرض کړه. په طالبانو دا کولی شو چې دې کې د جمهور فقها او رایه باندې عمل وکړي چې دا مخ پټول ضرور نه دي چې ښځه پار حالت کې پار وخت پټ کړي. نو کوم ځای کې که بیا ښځې ګڼل یاره دا اوس مهم دی یا ضرورت دی یا دې ته حاجت دی یا دلته فتنه ده، نو بیا غوره ښځه خپله حیات ساتي، حیا ساتي او خپله پرده ساتي،
هغه خامخا یو شی کوي. اوس عمومي په دېرش میلیونه خلکو باندې دا حکم کول چې فتنه ده او مخونه پټ کړي د فتنې خطر دی. نو دا هماغه شیان دي چې دوی ته هم تکلیف پیدا کوي، قوم ته هم تکلیف پیدا کوي، ښځو ته هم تکلیف پیدا کوي. نو او دغسې اعتراضات هم پکې کېږي، ځکه سخته خبره خو دا څوک فالو کوی نه شي کنه چې پوره فالو کړي او پوره په هغې باندې عمل وکړي. نو دغه ستاسو سټیج نه بیا دې ته مشوره ورکوم چې احکامو کې د قوانینو تنفیذ کې هغه د آسانۍ اړخ یې واخلي. قرآن کې الله فرمایلي وو ما جعل علیکم فی الدین من حرج، الله تاسو باندې دین کې حرج نه دی. خی حرج همدې ته وایي چې یو شی دی او څوک نشي کړی. اوس یو ښځه میړه مړډ بچی ځوانان نشته، واړه دي یا خاوند مریض دی، یا دو سوه مشکلات دي په افغانستان کې، خو دا مشکلات ډېر زیات دي. اوس ته هغه ته وایي مخ بم پټی، لاسونه بم پټی، ګرځې بم نه، او چې د کور نه راوځي دوکان ته راځي محرم بازان سره را روانه، دا خو هغه مسکینه تا په حرج کې واقع کړه. سره دینه چې الله رب العالمین سوره مائده کې دا بیان شوي دي، یو سړی وږی او هغه د مرګ خطر یو بل شی نه وي، د خره غوښه هم خوړی شي، د سپي غوښه هم خوړی شي، چې بل شی ورسره نه وي او حرجي، هغه حرج کې واقع کیږي. حرج الله پاک د انسان رفع کړی. همدغه شان مانځه کې، روژه کې، ټول د یو قسم رایاده شوه. نبی صلی الله علیه وسلم ته یو سړی راغی چې ما د فرضي روژې په ورځ باندې خپلې ښځې سره جمع رانه وشوه. نو نبی علیه السلام ورته وویل چې دا خو دوه میاشتې روژې بنی شي. نو هغه سړي ویلې ما یو میاشت نه شوه نیوی دا کار رانه وشو، نو دوه میاشتې چېرته نوی شم. بیا ورته ویلې کفاره ورکړه، شپېته نیم سوایا کفاره ورکړه. نو هغه ویلی چې زما سره یو روپۍ نشته، کفاره چی نه ورکم. نو بیا ورته ویل نو ته کښېنه. نو هغه ناستو الله کول چې یو سړی راغی او خرما ورسره وې، پوره ټوکرۍ وې. نو نبی علیه السلام ورته ویلې دا خرما ده ته ورکوي چې دی خپل کفاره کې تقسیم. نو هغه سړي ویلې زه چا ته تقسیم کړو په مسکینانو؟ نو ویلې په دې مدینه کې ما نه بل مسکین نشته. نبی علیه السلام ورته ویلې زه ته یو خورا نو توبه وباسه او دا وخوره او بیا داسې مه کوه. ګوره هغه کفارات چې دي فرض دي، او د فرض روژې کفاره وه، خو چې اوس ګنجایش نه کېږه. نو ورته ویلې چې ځان خپله وخوره، دا خپله وخوره. نو دا خو دی دین کې د تیسیر، د اسانتیا، د عدم حرج ډېر اړخونه دي. د دې ټول نه غټه غلطي دا ده چې یو مسله کې دوه رایي، دوه فکرونه یا دوه روایات د خور خبره یا دوه توجیهات، نو دی هماغه سخت اخلي. بلې، دا چې که ګڼ روایتونه هم وي، خو دا څرګند دغه انځور دا څرګندوي، او د ښځو انځور ته بیا په پام سره افغانستان کې چې ګواکې یو بامب او دوه هوا ده په افغانستان کې، یعنی دا د افغانستان کې د طالبانو رخوا د هیپوکراسۍ څرګندوی کوي. ښاغلی امین، تاسو افغانستان کې کور دننه پر افغانو ښځو د طالبانو کلکو بندیزونو ته په پام سره د طالب ځواکونو لخوا بهرنیو ښځو سره دا ډول انځورونه څنګه ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه هم په خپل وار سره دواړو میلمنو ته، ستاسو درنو همکارانو ته، ټولو اوریدونکو لیدونکو ته سلامونه وایم. دا چې په افغانستان کې د درې کالونو راهیسې متاسفانه د اسلامي شریعت د هغه اصلي مقاصد او هغه اصلي روح خلاف ډیر شیان پسترګو لیدل کیږي او ډیر وخت رسنیس کیږي. متاسفانه ډیرو مسلمانانو ته په نور نړۍ کې د غیر مسلمو سره خبرې کول حتی سخت کړي دي چې ته د اسلام هغه تصویر یو چاته وړاندې کړه، نو دوی دستي درته د رسنیو نه دغه شیان راخلي چې دغه ډول برخورد د اسلام سره ستاسو د مسلمانانو دغه نمایندګي ده، او دغه ستاسو حکومت دی، او دغه ستاسو نظام دی. متاسفانه کله کله سړی نشي کولی چې د حضرت عمر صاحب او د حضرت ابوبکر صدیق او د خلفای راشدین او د عباسیان او د عثمانیان او غستر برم او عزت او خلافتونه د نمونه په ډول وړاندې کی، ځکه دستي درته وایي چې همدغه خلکو چې کلونه د مولوی صاحبانو په سټیج باندې د حضرت عمر او د حضرت عمر بن عبدالعزیز او د نورو سترو خلفاو
بیلګې راوړلې، خو متاسفانه چې اوس دلته قدرت ته رسېدلی دي، نو یا خو دا ده چې هغه خبرې دروغ دي او یا دا ده چې دوی دروغجن دي، چې بالکل لکه یو بام و دوه هوا یا مثلا دوه ډوله برخورد. مخکې مولوي صاحب ډېرې ښې خبرې وکړلې، مولوي صاحب خبرې ډېرې زیاتې په ځای او د تایید وړ خبرې دي. یعنی په اسلام چې دی هغه فلیکسیبل دین دی، هغه داسې دی چې د علماو د اوسنیو معاصر علماو نظریاتو ته باید ډېر زیات درنښت او احترام په دې وشي چې اوس وخت کې موږ بغیر د دې نه چې د ډاکټر یوسف قرضاوي، د وهاب زهیلي او د نورو سترو علماو چې په اوس وخت کې موجود دي، د هغوی نظریات باید ځکه په نظر کې ونیسو چې هغوی اجتهادات کوي د اوس وخت سره، د شرایطو سره، د ماهیت توپیرونه، د علت دغه تغییرونه دوی پیژني، د ضرورت اصول دوی پیژني، په دې خاطر باندې د وخت سره سمې فتواوې ورکوي. نو داسې متحجر او منجمد فکر تطبیقول په یو داسې ټولنه باندې چې هغه ټوله دنیا ورته متوجه ده، د هغې هغه د اسلام هغه اصلي ماهیت ورکیږي د خلکو نه. په نړیوال سټیج باندې ته نشي کولی یو داعي اوسې، ته یو چاته نشي کولی د اسلام صحیح شکل وړاندې کړي. نو ټوله نړۍ همدغه علما په دې پوهېږي چې د ټوله نړۍ زیاتره انسانان چې دي ښځې دي. یعنی که تاسو دا اکثریت دا غغه وګورئ، دا نړیوالې احصایې وګورئ، په ټوله نړۍ کې د انسانانو په منځ کې زیاتره ښځې دي بیا سړي دي. یعنی شپېته پنځوس یا شپېته سلنه د انسانانو ښځې تشکیلي. نو تاسو به څنګه یو چاته قناعت ورکوئ په دې اسلام باندې؟ ته به څنګه په شریعت باندې یو چاته قناعت ورکوي چې هغه تا په داسې شکل قید کړي دي چې هغه بالکل هغې نه هغه خپل حقوق ورک دي، هغې هغه خپل ضرورتونه، هغه خپل ژوند، هغه د ټول په قید کړی دی. نو هغه د صرف د جنسي الې په شکل باندې دنیا ته معرفي کړې ده چې یو دوه درې څلور ښځې نارینه کولی شي او نور ټول هغه حقوق چې هغه ته. یعنی طالبانو د اسلام او شریعت نوم څخه په ناوړه ګټنه یې افغانستان کې ښځې له عادي ژوندانه څخه راګرځولې دي. بلې، په دې کې شک نشته دی، ځکه چې تعلیم د ښځو حق دی، کار د ښځو حق دی. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې هغه د شیخ صاحب ناست دی، زما خبرې هغې اوري او ټوله دنیا یې اوري. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند زموږ لپاره بهترینه نمونه د ژوند ده، هغه الګو ده، هغه قدوه حسنه ده. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارکې میرمنې په غزواتو کې شرکت کوي، هغه د پردیو نارینه او زخمونه ګنډي، هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره سفرونه کوي، هغه زخمیانو ته اوبه ورکوي، هغوی هجرت کې اشتراک کوي، هغوی په بازار کې سوداوي کوي. هغه د پیغمبر علیه السلام وخت دی، د ابوبکر صدیق په وخت کې، همدارنګه د حضرت عمر فاروق په وخت کې، په سترو اجتماعګانو کې شرکت کوي، سیاسي بیعتونه کوي. لقد جاء رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پیغمبر الله تعالی فرمایي چې کله چې تاسو ته ښځې راشي، تاسو د هغې سره بیعت وکړئ په دې باندې چې هغوی به زنان نه کوي، هغوی به اولادونه نه قتلوي. هغه د قرآن کریم کې د دوی د بیعت مثال راوړل شوی. په اسلام کې بهترین ښځې چې ذکر شوې دي، د هغوی مثالونه بیلګې مونږ خلکو ته په حیث د نمونې ذکر کوو چې دغه ښځو ډېرې لوی قهرمانۍ کړې دي. په اسلامي تاریخ کې ډېر لوی تاریخ او قهرمانې مېرمنې او اتلانې مېرمنې مونږ لرو. نو اوس فکر کوئ چې د طالبانو کړنې د اسلام تر څنګ د نړۍ بشري قوانینو هېڅ یو قانون سره اړخ لګوي؟ طالبان خو متاسفانه زه خو د هغوی نمایندګي نشم کولی، خو هغوی د هغوی زمونږ ارزونه هم مخکې ویلې. ګوري چې اسلام کوم اصول وړاندې کړي دي، اسلامي تاریخ چې موږ کوم لرو، متاسفانه په اوس وخت کې وسانه کړنې چې موږ وینو او دغه پرتله چې نور خلک یم کوي، نو هم په موږ باندې یو لویه پرده راځي. د اسلام په تاریخ باندې یو لویه داسې توره پرده راځي چې یعنی اسلام همدغسې یو دین و. اغلی افغان خبرې واورو په دې تړاو چې اغلی افغان، اوس دا لومړی ځل نه دی چې دا ډول انځورونه بهر کېږي افغانستان څخه. داسې انځورونه هم ښیي چې ګواکې د افغانستان کابل کې بیا په تیره بهرنۍ ښځې، په تیره بیا چینایي ښځې ډېر تګ او راتګ کوي. دا ښځې څو کومې موخې لپاره او څنګه بیا توانېدلې چې وسله په لاس طالبانو تر څنګ انځورونه واخلي؟ زه فکر کوم دا به شاید نظامی
او استخباراتي او نور تعليمات د زکولو د زکرو د پاره د طالبانو ترادي او کومکونه بکی یا په کومکی شکل او یا متخصصین دي او یا ځوانان شاید انځورونه واخلي او خوشحال ځان خوشحاله کوي چې یو سلای په لاس کې ده او یو د بل سره انځورونه اخلي. مهمه دا ده چې دا انځورونه په انساني ټولنه کې ډېر عادي انځورونه دي. موږ په د عربو په جاهلي جامعه په شپږم قرن کې ژوند نه کوو، د هغه جاهلي دورې څخه اسلام ډېر پړاوونه طی کړي دي. دېرش کاله د خلفای راشدین، نوي کاله د امویانو د خلافتو، د شپږ سوه کاله د عباسیانو د خلافتو، عثماني خلافتو، او اسلام تاریخ که وڅېړو نه تنها دینی بخش بلکې تاریخي بخش وڅېړو، په اسلامي جوامع کې اسلامي جامعه هغه جاهله د شپږم قرن جامعه نه ده، هغه باید انکشاف کړی وي او کړی دی، او حتی په علم نجوم، په ریاضیاتو، په دې کې د امویانو په دوره کې، د عباسیانو په دوره کې فوق العاده ډېر مخته تګونه سوي دي. مهمه دا ده چې اوس دا اوسني حاکمیت د طالبانو چې دوی یو خاص تعریف د خپل ځان د اسلام تر عنوان لاندې غوره کړی دی، چې هغه لکه مولوی د محترم میلمه چې معمو وفرمایله، زما په اند هغه مطالعات چې ما په خپل پاک مقدس عقایدو کې د اسلام کړی دي، د غاشیې سوره د یوویشتمې څخه شپږویشتمې آیې پورې الله پاک خپل رسول مقبول ته فرمایلی دي چې هر هغه څه چې زما پیام د جبرئیل په واسطه تا ته رسول کیږي، ته د هغه تذکر ورکوونکی او بشارت ورکوونکی یې، ته خپل د ځانه څخه څه نه سې ویلی، بلکې هغه زما حکم به بشارت ورکه زما و بندگانو ته، او هغه به تشریح کوي د خپل ځانه څخه به څه نه وایې. دا بارها په نورې سورو کې هم بلې آغلی افغان، او دا انځور د دې څرګندوی هم کولی شي چې ګواکې طالبان کابل او لویو ښارونو ته راتګ سره عادي ژوندانه ته راګرځېدلي دي، او غواړي چې عادي چار چلند دی د ټولنې له نورو عامو وګړو، هغه که کور دننه وي که کور بهر وي ولري. البته دا په عامه کچه او په ټیټه کچه طالب چارواکو لخوا، طالبانو لخوا چې ګواکې پرېکړه نیولو کې واک نه لري او پخوانی ژوند یې غواړي چې هېر کړي، او ډېر توپیر یې لاره. بلې، زه فکر کوم چې که موږ د اوه څلوېښت کاله تاریخ د افغانستان وڅېړو، په خاص ډول شل اخر کلونه چې هغه افغانه او اشغانه مجاهدین چې د روس په مقابل کې جهاد وکړي، هغو هم د الله تر نامه لاندې د اسلام تر د آیو او احادیثو په نظرداشت کې جهاد کړی وو. د هغو څخه څه شی جوړ سوله؟ هغو هم نیکټایانې وتړلې، دریشیانې وکړلې، او د افغانستان هر هغه شتمنۍ یې واخیسته، جیبونه او بخښنه غواړم دا کلمه استعمالوم، خېټې یې ډکې کړلې، او اوس هدې په خارج کې ناست دي، او نورو ته یې نګوته نیوله، او خپل ځانونه یې هېر وه، او فقط په د روپو او ثروت او د سرمایې په تلاش او راټولولو کې وه. زه فکر کوم چې طالبان هم فعلا دغه رقم چې مطالعات څرګندوي چې دوی هم په دغه مشکلاتو کې اخته دي، او لا به هم نور
د وخت په تیریدلو سره اخته سي. مهمه دا ده چې دوی دوګونی چلند دروي او مخي چلند کوي، او شزه د انسان په شکل چې هغه رقم چې د قران احکام دی او د الله حکم دی په قران کې چې انسان ته خطاب شوی او د یو آیت نفس څخه شزه او نارینه پیدا کړی دی، هغه په نظر کې نه نیسي خپل د روایاتو برداشتو او هغه څه چې په اوږدو کې د اسلام پر اسلام په تنامه لاندې تړل شوي دي، د روایاتو پر نامه چې پلاني څخه ته پلاني روایت شوی دی، پلاني روایت شوی دی، اسلامي اخیستي روایاتو په چوکاټ کې یې فقه او شریعت جوړ کړي دي. مهمه دا ده چې ما د غاشیې سوره چې یاده کړله په دې خاطر چې دلته وایي علما داسې وویل، د علماو رایه داسې دی، عالم هیڅ حق نه لري چې د هغه څه چې د الله حکم نه وي د هغه مخالف دی، بل اجتهاد وکړي یا بل مسله توضیح او تشریح کړي، بلکې هر هغه څه چې حکم د الله دی هغه باید تطبیق سي او د هغه په نظر داشت کې قوانین ایجاد سي، او یو انساني جامعه چې ښځه او نر په هغه کې ګډون ولري هغه سي ټولنې ته د علم تحصیل تعلیم او سیاسي پوهې په دې درشل کې واوسي او دروازې د علم او علمیت خلاص کې عقبګرایي نه باید وکړي، بلکې موږ باید مخته تګ وکړو نه شاته تګ. سمه ده ښاغلی عباسي، څنګه چې ښاغلی افغان هم یادونه وکړه د طالبانو لخوا افغانستان کې افغانو ښځو پر وړاندې بندیزونه او بیا بهرنیو ښځو سره دا ډول چلند د طالبانو له لورې د هیپوکراسۍ یا توپیریز چلند څرګندوی کوي. بلې او همدا خبره ده چې یو طرف ته سره ډېر سخت قوانین نافذوي او ډېر سخت مواقف نیسي، او دا فتنه ده سخت مواقف مخې ته راځي، او بل طرف ته بیا دونه نرم مواقف یا کړنې مخې ته راځي، نو خامخا هغه قابل اعتراض دي، او دا کارونه چې کوم کړي دي د خپلو قوانینو په رڼا کې دی دا چې دی نامناسب کار کړی دی، دا درست نه و، صحیح نه و. بله د دې خور خبره کې لږه توضیح وکړمه چې د قوانینو تشریح خو علما به هم کوي او انسانان به هم کوي، خلک به کوي چې ماهری او دنیا کې قوانین چې دي عدالتونه د هغې تشریح کوي، لکه سپریم کورټ کوي، لاندې هغې کوي، د کم از کم سپریم کورټ خو هغه د قوانینو تشریح کوي. نو همدغه شان اسلام کې هم چې دی د قوانینو تشریح قضا ته هم حق دی، علماو ته هم حق دی، خو د هغې اصل خبر دا ده چې هغه باید صحیح معنا باندې تشریح شي او صحیح معنا باندې د هغې وضاحت وشي، او هغې کې د اعتدال نه کار واخیستل شي، او هغې کې د تیثیر او د اسانوالي اړخ چې دی هغه په نظر کې ونیولی شي، او هغې کې د خپلې ټولنې ضرورتونه په نظر کې ونیولی شي. اوس که سړی بالکل یا علما یا فقها یا قاضیان د قوانینو د تشریح نه کوي، نو د خور خبرو کې تضاد مو دی ویلي چې د دې قرآن او سنت په رڼا کې قانون سازي وشي، دا خو بیا د انسان تشریح شو، انسان تشریح کې قانون سازي خو به انسان کوي. نو تشریح حق شته دی، خو تشریح په صحیح معنی کې په اعتدال باندې او په صحیح طریقه باندې، او نبی علیه السلام ته خدای اختیار نشته چې هغه د خدای حکمونه بدل، خدای اختیار خو شته چې د خدای حکمونه توضیح کړي. قرآن کې الله فرمایلی ونزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیهم من ربهم، موږ تا ته د قرآن دې دپاره نازل کړی دی چې ته د خلکو ته واضح کړي، ځکه چې قرآن کې خو ډېر ځایونه خو دا موږ چې موږ کوو دا قرآن کې بالکل نشته، زکات چې موږ 2.5% ورکوو دا بالکل. بله ښاغلی عباسي، خو وس پښتنه هم همدا ده چې په افغانستان کې د ننه ولې داسې یو منظم چوکاټ قانون نه دی رامنځته شوی څو د ټولنې هر وګړی دی هغه که ښځینه یې که نارینه یې د دغو قانون په رڼا کې او د دغو اصولو په رڼا کې د خپل ژوندانه مخته یوسي او تر څنګ یې بیا فعاله ونډه ولري ښځې هم د نارینه وو تر څنګ؟ افغانستان کې خو
او دا چې قانون شته ده د نارخان د وخت نه ارشاد وخت نه د غورستۍ او دریو کلونو کې د طالبانو لخوا وستاسو یادونه وکړه د چینایي خزي چې راځي د کوم مخالفه راځي افغانستان کې طالبانو ته یې ګټي څه دي چې غوړي داسې ډګر برته خلاص پرېږدي خبره کې دانګي دا څه دي دا چې بس دی بلې خوا ته یوړل نه شي او په همدغې موضوع دې سره بس پشي د دې په خاطر وخت وخت مهرباني ما کله هم بس یو رادیو کې یو تلویزیون کې بس بل خوا نه وړم مهرباني دا چې قوانین خو په افغانستان کې شته که د جمهوریت په وخت کې هم قوانین وو د ښځو حقوق معلوم وو د سړیو هم معلوم وو د ماشومان هم معلوم وو د سپینګرو هم معلوم وو د دولت د مامورینو هم معلوم وو قانون لیکلی پروت دی اوس هم شته طالبان خو دا انقلاب راغی انقلاب راغی نو دې نه زموږ همدغه خواهش دی چې زاړه قوانین ټول بیرته فعال کړي چې هغه جاري شي که کوم یو شی تاسو ښکاري چې دا نامناسب نه دی هغې کې ترمیم وکړي ملک لا قانونیت طرف ته بوتلل چې بالکل قانون نه وي او ټول خلک د یو عالم یا د یو ملا یا د یو طالب خولې ته ناست دي چې دی دا قانون څنګه تشریح کوي او څنګه عملي کوي دا صحیح نه دی ملک باید قانونمند دي دا ورته موږ خبرې مخامخ هم کوي چې قانون باید ملک ولري چې صحیح نه دی خو ته صحیح کړه چې کوم ځای کې مشکل دی کنه افغانستان کې مخکې چې کوم قوانین وو هغه ټول د فقه او د شریعت سره برابر او تر دې پورې چې کوم یو ټکی به زموږ دا د فقه داسې لږ سخت و نو شافعي فقه نه مالکي فقه نه شیان اغستی شوي خو هغه هم دین دی هغه اسلام دی هغه هم د دین یو تعبیر دی اغستی شوي و دی چې دي اوس دغه قانونمندي هغه زاړه قوانین کینسل کړه هغې باندې عمل نه کوي او نوي جوړ کړي دي او یا نه جوړه یا جوړ کړي دي خو دا خو انقلابي شکل باندې راغله که نه نو دا مسلې په انقلابونو کې دا یو عالم ویلي دي چې دا انقلابي خلک چې د شل کاله پس همغه کار کوي چې مسلحین ورته په اوله ورځ باندې هغه مشوره ورکوي او هغه خبره ورته کوي یعنی افغانستان کې هغه اوله مشوره چې دوی اخیستې پر ښځو بندیز دا به تر پایه پاتې وي بلې د په دې باندې یوه نیوکه همدا ده چې ملک کې قانون نشته قانونمندي نشته په ملک کې نو چې قانون جوړ شي نو د ښځو حق به هم پکې معلوم شي د سړیو به هم پکې معلوم شي دا مزاجي چلند به نه کېږي اوس خو مزاجي چلند دی که نه دا سلیقوي چلند کېږي مزاجي چلند هله ختمېږي چې قوانین جوړ شي او قوانین تشریح شي ښځو سره باید توپیري چلند ونه شي که نه د هغې چې کوم حقوق دي الله او رسول ورکړي دي او دین ورکړي دي او کوم چوکاټ کې چې دین هغې ته کار اجازه ورکړي باید همغه چوکاټ کې کار و اجازه باید ورته ورکول شي خو ډېره سختي خو مننه ښاغلی امین تاسو په دې تړاو څه فکر کوئ کله چې طالبان افغانو ښځو پر وړاندې بندیز لګوي پوهنتون ښوونځي ته د تګ اجازه ورته نه ورکوي بیا څنګه داسې کوم اړتیا دوی اړ باسي چې بهرنیو ښځو سره ناسته ولاړه ولري دا یوازې په ټولنیزه کچه چې دغه انځورونه خپاره شوي نه دي د سیاست په ډګر کې هم دوی لکه له بېلابېلو څیرو سره لکه روزو او تونبایوا هنا رهبان یو بیلابیلو ډیپلوماټانو سره ناسته ولاړه لري خبرې اترې کوي خو بیا پر افغانو ښځو دغه اړتیا ورته نه بولي چې خپل ټولنه کې دی ونډه ولري ګوره یو خدا ده چې د اسلامي شریعت موضوع ده اول خو باید دغه موضوع سره بیخي جدا شي چې د طالبانو چلند او د اسلامي شریعت چلند یا حکومت بیخي سره توپیر لري که تاسو د حنفي فقه مطالعه کوئ د ټولو نه زیاته اسانه فقه یا یعنی اسانوونکي فقه چې په خلکو باندې ډېر هغه متساهله فقه ده چې په خلکو باندې ډېر اسانتیا راولي او ډېر زیاتې ازادۍ پکې دي هغه د حنفي فقه ده نو دا باید سره جدا کړو چې د طالبانو چلند او اسلامي فقه یا اسلام دا سره بیخي جدا شي باید اول ځکه چې که چېرته موږ متاسفانه دلته ډېر داسې احکام داسې قوانین موږ په اسلام کې لرو چې هغه اوس د پښو لاندې شوي دي او د پښو لاندې کېږي او نه تنها چې قوانین د پښو لاندې کېږي بلکې د اسلام د پ
په لویا کچه د اسلام د بدنامۍ سبب دی. موږ نشو کولی اسلام د دغسې اشخاصو د ادرس نه وپیژنو یا دغه چوکاټ خلکو ته د اسلام په ادرس معرفي کو. دا باید سره بیخي بیل شي. دویمه خبره دا د دوی چې کوم چلند کوي هغې باید دوی خپل ځان نه دفاع وکړي. اوس دلته یو ویان د دوی ناست وی اوس او خبرې کړې وی چې ولې تاسو په سیاست کې په قطر کې هلته خلیلزاد سره چې کېناستئ او 1500 ښځې به ورسره ناستې وي او بیا د هغې نه وروسته د روسانو سره کېناستئ 3000 ښځې به ناستې وي او ښکته پورته پکې کېدی قطر کې امارات په یاد ولرئ ښاغلی عباسي. دلته د یادونې وړ بولم چې موږ لسکونه کسانو ته اړیکه ونیوله او بلنه مو دغې خپرونې ته ورکړه څو راشي لږ تر لږه د طالبانو پلویانو ته مو هم په دغه خپرونه کې بلنه ورکړه چې څو لیدلوری یې ولرو او ځواب ویونکي واوسي خو په دې بریالي نه شو او څوک حاضر نه شول چې لږ تر لږه دغه بحث لپاره ګډون وکړي. مهرباني اوس څه فکر کوئ چې داسې ښاغلی امین داسې د طالبانو کوم اړتیا دا چې کور دننه یې نه ویني خو بیا بهرنیو میرمنو او ښځو ته ډګر پرانیستی دی او غواړي چې ناسته ولاړه ورسره ولري او آزاده ژوندانه دی په افغانستان کې ولري؟ ګورئ اوسنی د طالبانو نظام داسې نه دی چې یوازې په ښځو باندې بندیزونې دي بلکې په نارینهو هم دي. یعنې تاسو که وګورئ څومره علمي قشر د افغانستان نه په فرار کې دی. تاسو څو ورځې مخکې همدا څو ورځې مخکې ستاسو راپور ما ولیده چې څو میلیونه کسان دي چې که څو لکه کسان دي چې هغه پاسپورټ ته یې ثبتنام کړی دی او څو لکه کسانو اخیستی دی او په تیښته دي. دا چیرې روان دي؟ ګورئ الله تعالی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا. کله چې فتح راشي کله چې د اسلامي عدالت راشي ټولنیز عدالت راشي اسلام راشي هلته به خلک کافر او مشرکین به ګوري چې جوپې به دین ته را رواني خلکو ته اسلامي نظام ته اسلامي حاکمیت لاندې به ژوند کوي. دا څنګه اسلام دی چې خلک د خپلو کورونو نه تښتي د خپلو خپلوانو نه وتښتي د خپلو وظیفو نه وتښتي د خپلو هغه اجتماعي موقفونو او ټولنیز ژوند ټول پرېږدي او لاړ شي د کافرو مزدورۍ ته کښېني د کافرو په هېواد کې پناه واخلي. دا به څنګه اسلام چې یو مسلمان د مسلمان نه تښتي او کافر ته پناه وروړي کافر د کافر په ټاټوبي کې ده ته حد اقل یو دوه ورځې سکون حد اقل پوهېږي چې زما ژوند دلته لږ یو څو ورځې په امن دی نه د توتیو ښکار کېږم نه د دسیسو ښکار کېږم نه د ټارګیټ کلینګ یا موخو هدفي وژنو ښکار کېږم. نه تنها چې زه بې نور هم راتنګه کم دا کړی نه تنها چې نارینهو ته بلکې داسې علماو ته لکه دا اوس عباسی صاحب چې ناست دی دوی دا حلقه د جمعیت اسلام دغسې هغه خلک چې سلفیان دي خپل دیني علما هلته په افغانستان کې ګزاره نشي کولی نه تنها ښځې. نو دا داسې یو ګرو راغلی ده چې سړی هیڅ ډول نشي تفسیرولی په هیڅ چوکاټ کې جوړ نه راځي. نو موږ به هلته ګیله ولې دغه ډله راغلی او د افغانانو په خپله خاوره د دوی د ژوندانه کړۍ یې راتنګه کړې ده؟ نو دا پوښتنه باید تاسو د امریکې نه وکړئ چې ولې په قطر کې 13 میاشتې دوی سره خبرې وکړې ولې دا راوستل. دا خو راغلي نه دي پخپله دا خو راوستل شول دوی سره قراردادونه وشول پټي زمینې لري هلته نورې خبرې دي. دا خو داسې نه دی چې دا راغلل که دوی فتحه کولی خو په هماغه اوله ورځ په 2001 کې به نه تلل بیا چې هغې نه پسته دوی فتحه کولی خو په 13 کلو کې یوه پوسته بې سقوط کړې وه. نو دا خو په 11 ورځو کې څنګه ټول نظام چپه کېږي؟ دا خو د زمایمو خبرې دي دا خو د قراردادونو خبرې دي. دا د امریکې نه پوښتنه وکړي دا د نړیوالو نه پوښتنه وکړي چې ولې راغلل ولې م راوستل. او همدغه نړیوال هم دوی څخه په کراتو د ښځو د حقونو او د افغانانو د بشري حقونو غوښتنه کړې چې په دې کې د لاسوهنه نه کوي او نه نقصوي دي. نړیوال دروغ وایي نړیوال دروغ وایي نړیوال پیسې ورکوي دوی ته نړیوال دوی سپورټوي نړیوال په نړیوال سټیجونو باندې دوی ته لابي کوي عملا دوی ته چندې کېږي دوی سفیران ناست دي په لسګونو سفارتونو یې ورته وسپارل د موخو دپاره په مختلفو ډګرونو کې د پاکستان جنرالان او نورې خوشې کړي دي د پردې شاته نړیوال ناست دي. دروغ دي ټول دا سیاست دی دا کومې موخې دي چې د طالبانو پر مټ نړیوال غواړي پلې یې کړي او ورته ورسیږي؟ ډېرې موخې به دوی ولري دېشي ډېرې موخې ولري کېدای شي دوی ډېرې لوی موخې ولري چې هغې کې کېدای شي د منطقې کې ځینې د بدلونونه اوس وخت کې کېدای شي راځي یا کېدای شي وروسته راشي. تاسو وینئ چې په اوکراین کې په فلسطین کې په نورو ځایونو کې جګړې روانې دي. افغانستان باید یو سرپرست ډلې ته سپارل شوی وي تر څو پورې یو څه وخته پورې نړۍ مصروفه پاتې شي او وروسته خپلو اهدافو ته ورسیږي. نو هغې باندې دوی پوهېږي چې دا ولې راوستل.
اغلی افغان تاسو څه فکر کوئ د طالبانو د دا ډول کړنو دوام سره به دوی مشروعیت او رسمیت ترلاسه کړي افغانانو سره او د غراز نړیوالو پر وړاندې؟ اغلی صافی د طالبانو او په جمع کې د اوه څلوېښت کاله چې راوڅېړو او په خاص ډول د درې کالو مسله چې موږ تاسو څېړو هغه دا ده چې د ټګو ټګمار بازی ده. نړۍ دا منطقه متشنجه غواړي او د هغه نه استفاده چې د امپریالیستي هیوادو هجمونیکو ابرقدرتو د اسلام څخه او د دغه جهادي ډلو تر نامه لاندې او د طالبي ډلو تر نامه لاندې خپل د ستراتیژیکي اهدافو او دکتورینو د پیاده کولو په دې منطقه کې استفاده عظمي کړې ده. د هیڅ بلې قوې څخه دوی استفاده نسي کولای. هغه دلایل لري. دلایل دا دي چې د اسلام تر نامه لاندې ژرتره خلک او په خصوص بې سواده او قشر جلد تر تاثیر لاندې راځي. ولې هلته مسله د عقیدې ده. دوی دغه مسله په نظر کې نیولو سره د پلکو مدرسې چې په پنجاب کې جوړې شوې دي او استخباراتي قومیت لاندې دي او تمویلیږي د استخباراتي کډویو څخه دومره چې استعمار دغه څخه استفاده د اسلام تر نامه لاندې کړې ده. هیڅ قوه په جهان کې دومره په معاصره د ابر قدرتو د ستراتیژي دپاره نیسي لکه زموږ مقدس دین او پاک عقیدې چې د دغسې اجیرو رهبرانو او اجیرو دینی تجارانو د لاس لاندې زموږ عقیده استعمال شوې ده. بنان طالب هم د هغه پروژې یو عظیمه برخه ده. دوه ځلې قدرت ته راوستل سوله. اوس چې دا درې کاله دوی قدرت ته د فتحې تر نامه لاندې راوستل شوي دي او د امریکې د اتنیم میلیاردو ډالرو د سلا او مهمات د دې منطقې د متشنج ساتلو لپاره د خپلو هجمونیکو او د اقتصادي رقیبانو په مقابل کې لکه روسیه او چین او ایران دا منطقه د دغه زما جغرافیه زما افغانستان باید طالب ته وسپارلې وای. ولې په دې استخباراتي پروژه کې دوی بهتره شکار کولای سي چې وکولای سي دې منطقې ته بهانه جوړ کړي دخالت وکړي راسي. دا د ښځې مسله او د بشر حقوقو دا همیشه د هجمونیکو هیوادونو یو وسیله د دخالتو وه په شاته پاتو هیوادو کې. بنان طالب یو پروژه ده. پروژه راوستل سوې ده. یو لا قانونه حکومتداري به مخته بیایي. یو لا قانونه جزیره به افغانستان د ترهګریز فعالیتو دپاره جوړیږي. که کم ژمن مسلمان رهبر تاسو فکر کوئ چې د دغې رامنځته شوې پروژې چې تاسو یې بولئ عادي ژوندانه ته راګرځېدل ناشونی بریښي که نه لارې چارې شته دي؟ ګورئ دوی ډلې ډلې دي. زه دا ادعا په هیڅ وجه نه کوم چې دلته به ژمن د پاک مبین دین باندې ملوث د عقیدې او ایمان لاندې شخصیتون وجود ونه لري. اما هغه په قدرت او په دې استخباراتي لوبه کې شامل نه دي. د هغه اصلا مطرح نه دي. استخباراتي ډلې مطرح دي چې په دا ډلې په طالبان کې فوق العاده ډېرې دي. په کندهار کې ناسته ده. په وزارت داخلت کې ناسته ده. دا استخباراتي بازیانې دي چې د ټګو ټګمار بازی کوي. یوې پر یو ځي پکتیا او خوست دې ته فعالیتونه کوي او د
مقاومتیانو سره ارتباطات نیسي واغو ته داسې زرغونه اشارې ورکوي چې که موږ قدرت ته راسو تاسې به راولو. دا هغه استخباراتي بازی دی چې د زما مملکت په 24 کالو کې په تعصف سره ویران سوی دی، دربدره سوی دی، زما افغاني هویت تر سوالاندې راوستل سوی دی، ما تاریخ زما ملي بیرغ زما ملي اتلان تر سوالاندې راوستل سوی دی. سمه ده، اجازه راکړئ آغلی افغان چې د ښاغلي عباسي وروستۍ خبرې هم ولرو. ښاغلی عباسي، څه فکر کوئ اوس دا چې په افغانستان کې وضعیت ترنګلی دی، هغه که د ښځو وي که د ماشومانو وي او که د نارینه وي، خو دا ډول انځورونه نړۍ ته، نړیوالو مخاطبینو ته د طالبانو نرمه څیره څرګندوي، او دوی غواړي چې یوازې بهر ته خپله نرمه څیره وښیي او کور دننه دې حالات همداسې جاري وي. نو کور دننه چې کوم حالات جاري دي، نو خو پټېږي نه اوس، او ځکه چې اوس میډیا ده، فیسبوک دی، ټویټر دی، واټساپ دی، نو هغه چېرته پټېږي؟ ما داسې ګومان دی چې دا بس کوم قومندانۍ کې یا چېرته ځوانان هلکان دي خپل سره دا کار کړی، او که دا هدف وي چې دنیا ته نرمه څیره وښیي، دا ممکن ده. د دې خبرې امکان شته، 50-50 دواړو خبرو امکان شته دی. او دا دی چې نړۍ ته نرمه څیره ښودل، او بیا افغانستان کې چې څه کېږي خو هغه هم خو خلک ویني. خو ماته یوه درېیمه خبره اصل کې ذهن ته راځي، هغه دا چې غرب ته او امریکا ته او اروپا ته دا ښیي چې چین دلته ډېر محبوبیت پیدا کړو، ډېر نفوذ پیدا کړو، ډېر تقریبا چې خلکو سره بلد شو او هلکانو سره عکسونه هم باسي، هغه یو قسم دی دپاره چې غرب هم لږ دې اړخ ته متوجه شي. چین په څېر هېوادونه هم غواړي او له دغه وضعیت څخه ګټنه کوي، خپلو حریفانو او رقیبانو ته د برلاسي خودو او برلاسي کېدو په پلمه بلې ممکن نه کن. دا امکان ما خو آخر کې درېیم آپشن کې ویلی چې دا امکان هم شته چې چین دا شیخ یا طالبان دا شیخ ښیي چې هلته چینیان ډېر راغلو راضي وو، خلکو سره ښه روابط دي، دې لپاره چې اروپا دې طرف ته ځان طرف ته متوجه کړي، دا امکانات هم شته. خو دا دی چې افغانستان کې ډېرې پېښې تصادفي کېږي. بس کله چې دغه طالبان د همدغه غرب هېوادونو د امریکا په څېر زبرځواکه غوښتنه د ښځو حقونو په تړاو نه مني، بیا څنګه غواړي چې بیرته ورته داسې یو ډول کړنه او داسې یوه ننداره وړاندې کړي؟ موخه یې دې څه څه ده؟ دوی خو دا وایي چې موږ خو داخل کې چې خپل قوانین مې هغه مې نه خو زموږ اختیار دی، چار قسم قوانین هغه کوو. خو په دنیا کې د یو مملکت په حیثیت باندې او د هغه په حیثیت باندې خو دنیا باید موږ سره روابط وساتي، باید تعلقات وساتي، سفارتونه باید ومني. نو هغې ته دا حق نشته دی چې هغه زموږ داخلي شیانو کې چې دی هغه فکر کوي. کله چې عادي ژوندانه څخه خلک ګرځول کېږي، دا داخلي شیان دي چې څوک د انساني او بشري حقونو کې هم غوښتنه او لاسوهنه نه شي کولی که هغه هر څه بده ورځ راځي. بلې، او دا چې دی خو دا شیان هم ټول شعار ګرځېدلی که نه شعار ګرځېدلی. اوس غزه کې وګوره، مسلمانان قتل عام کېږي، نه غرب څه وایي نه امریکا څه وایي، بلکې امریکا هغې ته پیسې ورکوي وژنې خلک. دا خبرې ټول شعار ګرځېدلی خپل هغه معنوي قدر او قیمت. له درنو میلمنو څخه په مننې خپرونه مو په همدې ځای پای ته رسېږي. تر بیا، پښې چارې.